سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګوري او په داسې حال کې ګوري چې په هیواد کې جګړې زور اخیسته ده او زه زمادګری عباسینم تر یوه ساعته پورې په همدې مسایلو تمکیږو د مذاکراتو ور پرانیسته خو مذاکره نشته مذاکرات د مذاکراتو لپاره په داسې حال کې هم په ټپه ولاړ دي چې د جګړې په ډګر کې د ولسوالیو د سقوط او د طالبانو لخوا د جګړې ادامې په هکله زیات رپورټونه هره ورځ ورکول کیږي یوازې نن په بدخشان ولایت کې په تیرو 28 ساعتونو کې دا ټول سوالیو سقوط او دغه راز د دوه نورو ولایتونو کې هم د دوه نورو ولسوالیو سقوط چې جمله لاس کیږي او دغه راز لاسو ډیرو ولایتونو او په ګڼو ولسوالیو کې د جګړې دوام هغه څه دي چې د افغانانو د ورځني ژوند امنیتي اړخ سناریو او حکایت وړاندې کوي په دغه یو حالت کې هغه څه چې امریکا کوي باګرام تر ټولو ستر هوایي ډګه تخلیه شوې ده او په داسې حال کې تخلیه شوې چې یو ډول د ګډوډۍ اتموسفیر هم هلته حاکم کړی دی رپورټونه ورکړل شو چې ځینې خلک ننوتلي باګرام ته هلته یې شروع کړی دی ځینې موادو باندې چې وسې رسید او دغه راز باګرام هوایي ډګر فضا هم هغه ډول نه ده لکه د بهرنیو ځواکونو د موجودیت پر مهال و ویل کیږي چې له تیرو څه د پاسه دوه میاشتو راهیسې د دغې هوایي اډې انخلا او تخلیه کول روانو بیلابیل مواد سرتیری او نور ترې په وقفهي ډول او هغه هم د شپې په مهال ویستل کیدم اخر یې د سیمې خلک وایي چې یوه بجه د شپې وه چې په اسما کې سپینه رڼا شوه چې سپین فشنګونه ورته ویل کیږي او بالاخره اخري جوپه هم هلته چې هر څه وو له دې ځایه په الوتکو کې ولاړل او دا د باګرام عملا نن افغان امنیتي ځواکونو ته سپارل شوی دی او د دوی تر کنټرول لاندې وي دې ته ورته نور ګڼې هوایي اډې هم وسپارل شوې تر دې وروسته اوس د سفارتونو د فعالیتونو او هر انتقال د کابل په دننه کې او کابل د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د ساتنې مسایل هم هغه څه دي چې د نن ورځې سناریو ده واقعا مسایل کوم خواته رهبري کیږي په دې تم کیږو په لومړي سر کې رپورټ تمه کیږي چې د دوه میاشتو په کمه موده کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتو بهیر بشپړ شي خو اندېښنې د کورنیو جګړو د پیل او حکومت د سقوط په اړه پر خپل ځای پاتې دي د امریکا له ولسمشر وپوښتل شول چې که د ولسوالیو د سقوط پر دوام افغان ځواکونه هوایي ملاتړ ته اړتیا پیدا کړي امریکا به دې ځواکونو سره هوایي مرستو ته تیاره شي جو بایډن په څرګند ډول څه نه وایي خو په وینا یې افغان ځواکونه د خپل هیواد دفاع توان لري خو څه چې د امریکا ولسمشر یې اندېښمن کړی کورنۍ ستونزې دي چې په باور یې افغان مشران د ولس د ملاتړ جلبولو توان نه لري وګورئ موږ هغې جګړه کې شل کاله وو ما د افغانستان دولت له مشرانو سره دغلته سپینه ماڼۍ کې وکتل فکر کوم چې هغوی د دولت ساتنې توان لري خو زه د کورنۍ ستونزو د ال په برخه کې د دوی ستونزو ته اندېښمن یم چې آیا کولی شي د دولت ساتنې لپاره سراسري ملاتړ جلب کړي ظاهرا ښکاري چې د ځواکونو د ویستو بهیر د بایډن په خوښه پر مخ ځي پرته له دې چې د افغانستان جګړې او د ولسوالیو سقوط ته پام وکړي داسې چې امریکایي ځواکونه د باګرام له اډې ووتل نه نه موږ هغه مسیر کې یو چې په دقیق ډول مو وغوښتل چې ووسو لا هم زموږ یو شمېر ځواکونه هلته شته خو دا مو له متحدانو سره یو منطقي وطنه ده نو غیر معمولي څیز شتون نه لري ښکاري چې د افغانستان په اړه د خبرلانو پوښتنې نور د بایډن په مزاج کې نه لګیږي نوموړی له خبرلانو غواړي چې په خوښې وړ مواردو تمرکز وکړي نه غواړم چې د افغانستان پوښتنو ته نور ځواب ورکړم خو وال سټریټ جورنال د امریکا د سفارت په اړه بل څه لیکلي دي د ورځپاڼه د ځینو جګپوړو امریکایي چارواکو له قوله وایي که په افغانستان کې امنیتي حالات خراب شي امریکا به کابل کې خپل سفارت پرېږدي خو دا د امریکا د ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر د خبرو خلاف دي چې ویلي وو خپل ډیپلوماتیک عذر به وساتي ولسمشر دا څرګنده کړه چې موږ غواړو د سپتمبر تر لومړۍ د ځواکونو د بیستو بهیر بشپړ کړو خو موږ باور لرو چې د ځواکونو د بیستو بهیر به د اګست تر وروستیو بشپړ شي په وروستیو کې سکاټ میلر له افغانستان وتلی او خپل ماموریت پای ته رسولی پینتاګون وایي چې دا مسؤلیت به د امریکا د پوځ د مرکزي قمندانۍ قمندان جنرال مکینزی په غاړه ولري کوم جنرال چې د ایران د سپاهي پاسداران د قمندان قاسم سلیمانی د وژلو امر یې کړی و پلازمینه کابل کې سیاسي فعال امین الله شارق له امریکا متحده ایالاتو د پوهنتون استاد حامد صبوري او لیکوال او سیاسي فعال عبدالواحد فقیری را سره پر لیکه دي درې ورته ډېر ښه راغلاستیم کور مودان چې زموږ په لمنه لیده شارق صاحب باستا سره پیلوم هغه ډول چې
بایدن وای چې موږ شل کاله د افغانستان په جګړه کې یو د جګړې کې موږ بل اخره د حالت رسیدلی چې وځو او د جګړې ته به د پای ټک یک دو بیا ورسته د جولای څلورم یاد یو ډیر واځینه وي چې څه وي د جولای څلورم یعنی په دې اکل ریپورت دا چې سپتمبر نه مخکې یعنی تر راتلونکو څو ورځو یا نهایتا یوې تر دوه اونیو پورې امریکایي ځواکونه صفر ته ورسیږي هغه ډول چې ریپورت ورکړ شوی واقعا اوس امریکایان غواړي چې الا بلا د گردن ملا د افغانستان د عامو خلکو په وینا ټول مسؤلیتونه افغان لورو ته راځي کړي په ځانګړې توګه چې وګوره حکومت خو لګیا دی هڅه کوي خو افغانان خپلو کې جوړ نه راځي سلام پر وړاندې کول تاسې ته او محترم صبوري صاحب فقیر صاحب ته ټولو لیدونکو اورېدونکو ته تاسو ته معلومه ده چې امریکایان او ناتو د کومو مخو او اهدافو دپاره چې افغانستان ته راغلي وو حضور پیدا کړی وو او په دې شل کلن معمودیت کې څه لاسته راوړنې درلودلې څه نه درلودلې هغه د هغوی خپلې خبرې دي په اصطلاح باندې خو عمده خبر دلته دا ده چې هغه څه چې افغانانو غوښتل چې د دغه ماموریت په ترڅ کې باید دلته سوله ثبات نه تنه په افغانستان کې بلکې په منطقه کې باید تامین شي متاسفانه چې تامین نه شو دا چې نیمګړتیاوې په کوم اړخ کې وې په کومه خوا کې وې دا باندې هم ډیر مسره بحثونه کړي دي بس په دې باندې شوی دی هغه باندې غواړو بحث وشي شارق صاحب راځو مستقیم هم دې مسلې ته او تاسو نه هیله کوو چې همدې ته راشئ اوس امریکایان دا ډنډوره غږوي چې موږ هر څه چې کول ښه مو کول مثلا موږ توافق وکړه موږ ډېره هڅه وکړه اوس دا افغانان دي چې خپلو کې جوړ نه راځي او جنګ کوي رښتیا هم اوس هر څه افغانانو ته پرېښودل شو امریکا په دې ډول غواړي ځان سپین کړي بې مسؤلیته یې وښي چې موږ ټول کارونه خپل وکړه کولی شي دا کار که زه درته ووایم چې لږ خیر تم شو په همدې ځای باندې که تکرار هم په بحث کې راځي خو د بحث موضوع ده تاسو وګورئ کله چې امریکایان او ناتو افغانستان ته راغلل او دلته اسلامي امارت ړنګ کړ او په افغانستان کې یو نوی نظام چې رامابین ته شو بالاخره د قوانینو په اساس باندې انتخابات او د جمهوریت مسله رامنځته شوله افغانانو دا مخته یوړله تاسو وګورئ چې دلته دا جګړه ولې راپیل شوله ولې شروع شوله او چا شروع کړله د دې د عمق موضوع ته تاسو ورشئ دا جګړه بیا ګوري افغانانو نه ده پیل کړي دا په افغانانو باندې لکه په تیرو کې جګړو چې تپل شوی ده دا د ټولو افغانانو عمر د لحاظه کشران هم دي د دوی په ذهن کې ده چې دا همدغه نړیوالو پیل کړله هغه په دې معنا باندې چې طالب لاړ په خپل مشران یو کشران خپل کورو ته لاړل خپل کورو ته ستانه شول حتی پخوانی ولسمشر ډیر صراحت باندې په دې باندې بحث کړی دی خبرې کړی دی د وزیرانو په سطحه باندې د دفاع د وزیر او د نورو په سطحه باندې ورسره رابطې نیول شوي د حامد کرزي سره د وخت د رئیس جمهور سره په دې رابطه باندې بیا موږ په شکل د اشکالو باندې په خلصونو کې په خلکو کې عملیات ترسره کړل عملیاتو کې مو په افغانستان کې او په افغانانو کې هغه غرور او جذبه پارونه په اصطلاح شروع کړله موږ ودونه بمبار کړل موږ جنازې بمبار کړلې موږ کورونو ته ننوتلو بې عفتي مو وکړله موږ هم هغه نړیوال اصول چې په جنګونو کې مراتېدل هغه هم یو هم مراعت نه کړه هغه جنایي جنایتکاران چې ورته وایي هغه جنایي جنایتکاري دلته په اصطلاح باندې ترسره شوله تاسې د مړو په یا د هغه شهیدانو چې شهیدان شوي وو د هغوی په وجود باندې څه لوبې ونه شولې ژوندي په شکل د اشکالو باندې خاورو ته خښ نه شوله بېګناه خلک ګوانتانامو اوکېدی شي دوه ساعته شارق صاحب هغه مسایل چې څه وشول په دې شلو کلونو کې دوه ساعته چې تر څو تاسو اطلاعات لرئ او ویې وایئ یوازې مواردوار پوره به نه شي شل کاله او په دې برخه کې هیڅ انتخاب نظامي ډګر کې تقریبا له لاسه ونه وت او کله چې موږ اوس د باګرام هوایي ډګر د تخلیې شاهدان یو نو باګرام د افغانستان په ګوانتنامو هم مشهور شوی و په دې کله ګڼې مسایل موجود بیرته شارق صاحب تاسو را ګرځم آقای صبوري شما کې در ایالات متحده امریکا هستین و از آنجایی که شما حالا هستین به افغانستان یک رنگ داده میشه رنگ این است که هر آن چیزی را که حالا شما در افغانستان میبینین این بیکفایتی خود افغان هاست اینا نتانستن به یک راه حل برسن واقعا یعنی اینا بیاین از راه نظامی 20 سال جنگ بکنن به یک توافق با طالبان برسن و بار به سر خود را بسته کرده پس برن و بگه که خوبی افغان ها بود همه جنجال ها را خلق کرده بود در این مورد دیدگاه شما چیست؟ سلام تاسو تا شارق صاحب تا وکیل صاحب تا
سوال مو په فارسی دغه کې عرق عرق هم ستاسو خوږه زبر جواب کا ما فکر وکړ چې تاسو په فارسی خبرې کوي صبري څه فرق نه کوي ډول ملي جواب نه لري دا موضوع خو ډیره مهمه موضوع ده ولی خبره دا ده چې په شلو کلونو کې یو ډیر ښه چانس افغانانو ته برابر سو په دې کې وضعیت داسې و چې موږ باید هغه امکانات چې افغانستان ته راغلل هغه وضعیت چې برابر سو دلته د هغه نه باید پوره ګټه اخیستې وه خپل منځ کې مو انسجام راوستی و سیاسون مو سره ټول کړي ول باید یو داسې نظام مو جوړ کړی وای چې په اساس د افغانستان د ټولو خلکو منافع خوندي سي وي خو متاسفانه دا قرار په د اخره څو کلونو کې دا موضوع بالکل بلې خواته لاړه امریکایان اشاره ورکړې یا ورنه لاس ورې چې موږ د افغانستان څخه وځو تاسو خپل منځ کې سره جوړ سي تاسو خپل خلکو د خلکو ګټې شخصي منافع نه پورته ترجیح ورکړي تاسو راسي د سیاسي نظام جوړ کړئ چې په هغه کې ټول شریک اوسي متاسفانه دغه څو موارد چې کولای سو افغانستان د دغه وضعیت چې موس موجه استو د دې وضعیت څخه وژغوري هغه اقدامات اصلا په کابل کې په کډیر وځي وایم د ارګ په دې کښنی حلقه کې اصلا ونه سو دوی ټول په خپل هغه کښنی شخصي صبوري صاحب محترم مداخله کوم بخنه هم غواړم امریکا دا جنگ پیل کړ درست او بالکل امریکا دا جنگ پل که خپل منافع دلیل دی شل کال جنگو که دیس آغا طالبان سره توافق کوي او توافق صبوری صاحب توافق په داسې حال کې کوي چې مذاکرات چې پیل کړي وو مطلق خفا کې وو زه د آریانا نیوز په استازیتوب توبال ته ومه قطریانو به داسې برخورد در سره کوو چې گویا هلته ډیر قوي اسرار موجود دي او هیڅ چاته باید اجازه ورنکړل شي تر څو چې نتایج نوي ترلاسه شوي هغه ته لامس ورکړي ته لرې نه بای کنټرولولی دغه مذاکراتو په هغه کې افغان حکومت داخل نه و د افغان حکومت کمزورتیاوې ضعف او چوپتیا په دې برخه کې او کله ضد و نقیص څرګندوم په دې من بحث کېدی شي خو امریکا زی توافق کوي طالبانو سره له شل کلنې جګړې وروسته او اخر کې بارو بستره تړي وځي او بیرته وایي چې بایډن اوسنی ولسمشر چې تیرو دوو پړاوونو کې د پخواني ولسمشر اوباما مرستیال هم پات شوی د افغانان خپلو کې اوس دغه جنجالونه لري موږ ګوره شل کاله دلته جګړه وکړه او دا دی وځو یعنی په دې ډول امریکا کولی شي له مسؤلیتونو شانه خالي کړي دوی جنګ پیل کړی او څنګه کولی شي افغانان خپلو کې ښکیل پرېږدي او ووځي او دا خو نو تاسو هر خبره باید خپل د خبره د عینکو د هغه نقده باید ونه ګورئ د امریکایانو عینک هم باید په سترګو کې زموږ د عینکو مسله د امریکایانو ده و بالکل یعنی دوی شل کال دوی د استدلال دا دی چې شل کاله موږ په افغانستان کې پاتې سو په میلیونه ډالر مصرف کړي کوشش مو وکړي چې دا ټول خلک سره راټول کړو دوی ته دا موقع مساعده کړو د سولې پروسه مو پیل کړه پی د نمائنده ورته وټاکه په دیش تلویش واري کابل ته راغی سیاسونی سره ویلیدل آیات جوړ نه سو په مذاکرات په قطر کې دوی استازي واستول حکومت استاز ته دی او د یو ستنې د سر په اندازه صلاحیت یې ورنکوي تصمیمګیري صلاحیت یې نه درلودی د اجندا د بعد صلاحیت یې نه درلودی خلک چې افغانستان تاسو فکر کوئ امریکا متحده ایالاتو خپل ټول مسؤلیتونه ادا کړي هیڅ ملامتیا امریکا ته نه راجع کیږي نه ولی نه یو څه ملامتیا په دغه برخه کې یعنی دومره په اسانۍ باندې دې ته څرګندونه کول چې افغانان اوس خپلو کې جوړ نه راځي داخلي مشکلات دي او دوی ګویا هیڅ نه دی کړی دوی ټول کارونه سم وکړه په دې توګه خلاصیږي له مسؤلیته نه نه دا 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 امکان دا هیڅ امکان نه لري ولی زه د هغه د توایم چې په موضوع د افغانستان موضوع ده د امریکا موضوع نه ده پکې یعنی افغانستان موضوع د امریکا په ډېر جدي تړاو لري زموږ بس پام دی چې څنګه کېدای شي تاسو اول دولت اوسنۍ نظام بیا د افغانستان اوسنۍ کشاله دا ټول دا سی وارد وي چې په هغه کې امریکا ښکیل نه کوي امریکا مستقیم ښکیل نه کوي نه نه ما ونه ویل چې امریکا نه ده ښکیل امریکا په کې ښکیل و تر دې سرحده یې موضوع را ورسوله سولې خبرې مخته کړې ټول دواړه اړخونه یې سره کښېنول یو وار نه څو وارې یو کال یو نیم کال په قطر کې بحث روان و په یو کال کې یو اجندا یوې موضوع باندې تصمیم ونه نیول سو نو په دې کې چې یعنی تاسو یو چاته کګي وګي لارې جوړې کوي کاغله صبر کوي تاسو اجازه کرا کوي کګي وګي لارې جوړې کوي بیا اغوی نه توقع او تقاضا دا وکړي چې سیده سیده په دې لارې ځي
هغه توافق چې وشو هغه کې شرایط چې وضع شول هغه ډول چې سفیر او فضا برابر شو ممکنه و چې هر څه ژر حل شي آیا امریکایان په دې نه پوهیږي دا تحلیل نو موجود به د هغه توافق خو د مذاکرات امکان شتون نه درلود نو که هغه توافق نه امضا کېدی خو به مذاکرات به سره نه شروع کېدل نو خو به اصلا ایت بیا لار نه و هماغه جنگ چې و هماغه به دوام و د حتی د سولې د راوستو لپاره به یوه لار هم بیا یو مثلث شکل کې مذاکرات ممکن نه و شي په هغې کې افغان دولت هم شامل وي طالبان هم امریکا هم همدا درې اړخونه د افغانستان د قضیې دولت ولی نه د اشتراکې نه درلودی دولت ولی په هغه کې دخیل نه و هغه تاسو دولت ته پوښتنه وکړئ چې دولت څه تاسو هم ونیول چې امریکا اجازه ورنه کړه او واقعیتونو ته انعکاس ورکړل شي صبوري صاحب تاسو بهتر پوهیږئ چې افغان حکومت د امریکا په وړاندې څومره ډېر مجبوریتونه لري او درلودل یې نو دوی کولای شو چې دوی ته ووایي تاسو ولې پورت مذاکرات کوئ یا موږ قطعا نه منو یا نور مسایل مانا نه ده چې تاسو مجبوریتونه لرئ دا په دې مانا نه ده چې تاسو بیا نشئ کولای خپل د هیواد امور په لاس کې ونیسئ دا په دې مانا نه ده چې تاسو باید مسؤولانه تصامیم ونیسئ دا په دې مانا نه ده چې تاسو مثلا هغه پروسې چې کولای سئ د افغانستان آینده تضمین کی د افغانستان د خلکو منافع خوندي کی هغه پروسه هر قدم کی هغه سبوتاش کی یا هغه د زه درته یو ډیر لاند مثال درکوم چې تاسو پوسه چې مثلا موضوع شه ده په فبروري میاشت کې رئیس جمهور ته سفر برابر شو چې راز په امریکا کې مخ کې دغه نه چې رئیس جمهور د امریکا ولسمشر د افغانستان د وطن تصمیم ونیسي د افغانستان ولسمشر تصمیم مونی وی چې راسی دغه امریکا ته راسی او په دې موضوعات مخ کې دغه جو بایدن خپل تصمیم مونی سي او د افغانستان ووزی دوی سره خبرې وکړي مختلف نظامی د امریکا نظامی بخشره ملکی بخشره ټول سره خبرې وکړي چې د افغانستان موضوع څو ولی مهمه ده متاسفانه دغه سفر هم د امنیت شورا د خو به سبوتاج شو یعنی هغه وخت چې امکان درلودي چې دغه موضوع په ډېر ښه ډول تاسو فکر کوئ چې امریکا که ملامت ده چې تاسو مشخص نه ملامتیا ټکی څه دي خو تر ټولو ډېر افغان حکومت ملامت دی دا چې هر څه ډول وضعیت تاسو نشئ کولای چې هر مسؤلیت په نورو واچوئ په هغه کې په یوه ګوته نورو ته نیسئ څلور ګوتې تاسو خپل ځان خواته اشاره کوي تاسو نشئ کولای چې فقط وایئ امریکا او ناټو راغلل جنګ یې هغه کې یا شل کاله پس اوس دي بې مسؤلیته نو په دې ټول خبر یاست چې یو سلسله مسؤلیت امریکایان ته دی باید یو څه وخت ورکړی وای او مسؤولانه وتی ولی هغوی هم دا وایي چې شل کاله نور چی شي درکو چی شي غواړی خو دوه کاله کېږي ډېره مننه صبوري صاحب مننه نورو مسایلو ته هم راګرځو تم کیږو ډېره زیاته مننه فقیري صاحب تاسو وضعیت څنګه ارزوئ اوس امریکا وایي چې مثلا موږ لاړو شل کاله وجنګېدو تلفات څنګه و وضعیت څنګه و د ډیموکراسۍ چیغې د ملت جوړونې د بیا رغونې د حکومت ملاتړ او د یوه ډیموکراتیک دولت ملاتړ ډېر شعارونه زیات و کله یو څه کله بل څه خو دا و بالاخره کرا کرا مسایل راڅرګند شول دوی د ټرمپ د واکمنۍ پر مهال د هغه له لارې وویلې چې موږ دلته نه یو راغلي ملت جوړونه او دا مسایل وکړو هلته موږ خپلې ګټې دي غواړو دا مسله راټوله کړو دویمه مسله کې بایډن هم راځي هغه توافق تاییدوي او هغه لاره تاییدوي چې بایډن د واکمنۍ پر مهال یا د ولسمشرۍ پر مهال پیل شوې وه ورپسې دا دی اوس دوی وځي او دا د بایډن وایي چې افغانان خپل داخلي ډېر زیات جنجالونه لري او په دې توګه نور مسل چې یادونه یې وشوه فکر کوو چې امریکایانو په دې ډول هغه څه پایل کړه او دا دی اوس یې پای ته رسوي چې ټول ملامتي د ورځې په آخر کې د افغانانو پر غاړه واچوي او داسې وښي چې ګوره ګویا موږ کومه ستونزه نه ده جوړه کړې موږ ښکیل نه وو او هغه نقطې چې صبوري صاحب هم اشارې درلودې ښاغلی صبوري صاحب ته ښاغلی شارخ صاحب ته او ستاسو د ټلویزیون ټولو درنو اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم دغه موضوع دغه مسؤلیت موضوع نهایت جنجالي ده په واشنگټن کې یا په امریکا کې په مجموع کې اوس دغسې یو کمپین شروع دی چې دغه د امریکا د فضیحت په افغانستان کې د امریکا د ماتې په افغانستان کې د دې شل کلن اشغال د ناکامۍ ټوله پړه پر افغانانو واچوي او داسې وښیي چې موږ خو هر څه وکړله لکه ښاغلي صبوري صاحب چې په حقیقت کې دغسې اشاره ورته وکړله او دوی هم دغه د دوی نظر دا دی چې موږ هر څه وکړله خو افغانان نه سره جوړېږي افغانانو دا کار خراب کړی دی فساد کسې هم پر افغانانو اچول کېږي
که د جنگونو مسله سی هم پر افغانانو اچول کیږي، که د دغه جنگ سالارانو د دغه جنایتکارانو تقویه کول دي، دا هم پر افغانانو اچول کیږي. یعنی د امریکې د ټول سیستم استابلیشمنت د میډیا سره په دا ډېر وخت کې د اوله سره تقریبا د اوله سره څخه په هر ځای کې چې که دا په عراق کې وه، که دا په افغانستان کې، که په هر ځای کې کوشش دا دی چې خپلې خلاوې پټې کړي، خپل کمزوري پټې کړي او ټول مسؤلیت پر بل طرف واچوي. دا که امریکا ځي په عراق کې اشغال کوي، جنایت کوي، بربریت کوي، د دې مسؤلیت هم پر عراقیانو اچوي. دا چې امریکا ځي په افغانستان کې کلي سوځي، ماشومان وژني، ښځې وژني، بې آبي کوي، د دې مسؤلیت هم پر افغانانو اچوي. دا یو اوس راسو زموږ د افغانانو د خوا څخه، زموږ افغانانو هم دغه دا دی، هغه هدف مو دا دی چې دا خپل مسؤلیت ټوله پر نورو واچو. موږ پاک او سوتره یو، موږ معصوم یو. فخري صاحب، امریکا دلته راغله، د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یو قطعنامې پریکړه لیک له مخې بالاخره د طالبانو یو حکومت وکابل کې هغه نسکور که او باګرام زندان دغه راز نور زندانونه تر ګوانتنامو پورې دا د طالبانو په بندیانو اکثریت اوس دا د دوحه کې ناست دي او مذاکرات یې وکړل د امریکا او دا د تمه ده د افغان لوري سره هم دوی مذاکرات وکړي. دا وضعیت وشو، د خلکو په کورونو چاپې واچول شوې، خلکو ته بربریت څېره وښودل شوه، د خلکو تنفر راپورته شو، په سپیانو خلک تلاشي شو او دې ته ورته نور مسایل. اوس دوی یو توافق کوي او وایي چې موږ وځو. امنیت شورا هم وایي دغه توافق موږ په رسمیت پیژنو. توافق عملي کېږي څومره نه عملي کېږي؟ زلمی خلیزاد وایي څلور موارده، دوه مورده یې چې امریکا یو څه د طالبانو سره غوښتل جوړ جاړي په نیت رامنځته کړي. په دې ډول قضیه خلاصي ان د نړیوال پرنسیپ د نړیوالو اصولو له مخې فقیري صاحب امریکا کولی شي په همدومره سادګۍ یو څه وښیي که نه؟ هغه څه چې امریکا وایي نړیوال پرې سترګې پټوي او وایي چې بس صحیح دي. نو زه فکر کوم دغه اخري جمله یې ډېره درست خبره ده. عموما نړیوال ټول دنیا د زورور خوا نیسي. هر څوک چې زورور وي، هر څوک چې ایرانیانو خبره گردن کلوفت وي، بدماش وي، خلک د هغه خوا نیسي. امریکا هم نن ورځ په جهان کې گردن کلوفت دی، یو بدماش دی او ټوله خلک غواړي چې د هغه خوا ونیسي. مګر یعنی واقعا هم په افغانستان کې د امریکې مسؤلیت هیڅوک یې نسي انکار ځینې کولای. او زه د دې ګرنټي هم کوم چې د افغان د جنگ دغه ګوست چې دوی ورته وایي، دغه پیری چې ورته وایي، دا ګوست به د امریکې وجدان د ډیرو کلو دپاره وزیروي. ځکه امریکې په افغانستان کې بربریت کړی دی، جنایت یې کړی دی، وحشت یې کړی دی. او دا نه یوازې دا چې پر افغانانو باندې سوی دی، بلکې اباسین صاحب د براون یونیورسټي چې د امریکې د ډیرو معتبرو پانتونونو څخه دی، د هغې استیمیټ وایي چې په دغو شلو کالو کې یو دېرش زرو امریکایي عسکرو خودکشي کړې، یو دېرش زرو امریکایي عسکرو چې دا نه په عراق کې وژل شوي دي او نه په افغانستان کې، په افغانستان کې دوه نیم زره وژل شوي دي، په عراق کې تقریبا لس کاره چې دواړه سره یو ځای کې پنځلس زره نه کېږي. د دغه تقریبا دوه چنده عسکرو په امریکې کې خودکشي کړې ده. او دا هم هغه عسکر دي چې په افغانستان او عراق کې جنګونه کړي دي. دا زه دا درته وایم چې دغه اشغال، دغه ناروا اشغال چې امریکې پر افغانانو باندې تحمیل کړی و دا شل کاله او بالاخره هم دغسې په فضیحت ماته شوله، د دې ضربه یوازې افغانانو ته نه و متوجه چې افغانان یې خوش کړي دي، بلکې دغه ضرب خپل امریکایانو ته هم متوجه ده چې تقریبا دېرش زرو عسکر یې خودکشي کړې ده، ځکه وجدان یې زیریږي. دا خلک تللي دلته یې جنایتونه کړي دي، ښځې یې وژلي دي، ماشومان یې وژلي، قتل کړي دي. د دوی وجدان هلته زیریږي او مجبور دي بالاخره د مجبور شي چې خودکشي وکړي. تقریبا دوه لکه دغه نفر په دا شلو کالو کې زخمي شوي دي امریکایانو، دا دلته راغلي دي، فامیلونه ورسره په عذاب دي، ښځې ورسره په عذاب دي. د یوې ښځې په دا څو ورځې دمخه د یوې ښځې سره خبرې کړې وې، د یوې امریکایي ښځې سره، هغه وایي چې زما خاوند د شپې راپورته سي چیغې وهي، غلبلې وهي،
او فکر کوي چې په جنگ کې شکندي. یعنی دا نه یوازې دا چې زه دا دم د اشغال، نه یوازې دا چې افغانان وځپل، افغانان خراب کړل، بلکې د امریکای وجدان هم رخصا کړی دی. د امریکای وجدان هم ګنده سوی دی، ځکه چې پر مظلوم خلکو باندې، پر بې ګناه خلکو باندې. اوس استاذ خبرو ته را لنډې به کړو، یو نتیجه به ترې واخلو په دې شوبو کې. فقری صاحب، امریکا مسئولیت لري کنه مسئولیت نه خلاصه ده؟ هغه څه چې د په اصطلاح پرنسیپ نړیوال قواعد ورته نور مسائل موجود دي، کوم مسئولیت ورته راجع کیږي کنه؟ له دې ټولو قالبونو وتلې ده، اوس چې افغانستان کې هر څه کیږي هغوی به په دې برخه کې مسئول نه بلل کیږي له هغو ارګانونو چې کولی یې شوی؟ یعنې که موږ افغانان ته سو، موږ افغان امریکایان د مسئولیت څخه دغه تبریه کولی سو او نه حتی شورویان تبریه کولای سو. یعنی دا مسله یوازې اوس نه ده، دغه ځای څومره شروع شوی ده، دغه دواړو خارجي قوتونو چې پر افغانستان باندې تجاوز کړی دي، افغانان یې زیرولی دي، افغانان یې بیچاره کړي دي، توهین کړي دي، دا دواړه مسؤلیت لري. لکه ما چې د مخه هم درته وویل، تاسو ته کوم فریم کې په کوم چوکاټ کې، یعنی کوم ځای نه باید د دغه مسؤلیت په هکله د امریکا ځواب ترلاسه شي، کوم لاره شته ممکنه ده که نه؟ بلې، ور یوه لاره شته چې هغه افغانان په ښارونو کې، په کلو کې، په افغانستان په ټولو ځایونو کې راپورته سي، په مسالمت آمیز ډول سره، سوله ییز ډول سره د امریکای د سفارت مخ ته ودرېږي او خپل حق ترې وغواړي. دا د افغانانو حق دی. هغه جنایات چې امریکایانو په افغانستان کې کړي دي، افغانان د دې حق لري چې راسي د امریکای د سفارت مخ ته ودرېږي او خپل حق ترې وغواړي. یعنی کله چې دا خبره تاسو کوئ چې د امریکای سفارت ته ودرېږي، ګویا هر څه جوړ شول، نور د افغانانو ستونزې پای ته رسیدلی، خپلو کې د سقوطونو ویره نشته او نور نور نور، او سفارت دلته موجوده، کارونه نورمال روانی، نو خلک دې هم راپورته شي، سپین بنرونه او لوحې دې جوړې کړي، وایي چې زموږ حقونه راکړئ، تاسو ولې دا کارونه وکړه؟ خو افغانستان بل رنګ حالات سره مخ دی. فقیر صاحب، آیا له دې پرته چې افغانان تظاهراتو کې خپل غږ پورته کړي، یو نړیواله مرجع شته ده چې په دې هکله پوښتنه وکړي که نه؟ نړیوال مراجع ټول د امریکا مني او هیڅ بل غږ نه اوري؟ زه فکر کوم نړیوالو مراجعو ته مراجعه کول په دې وخت کې، هغه وخت کېدلی سي چې افغانستان یو مشروع حکومت ولري او افغانستان د افغان حکومت د خپلو خلکو دفاع وکړي. حال دا چې زموږ یو داسې حکومت لرو چې نه په ملګرو ملتونو کې د دې جنایاتو پر ضد باندې کوم څه ویلي دي، بلکې تشویق کړی دي. هغه یو داسې حکومت دی چې دغه جنایات تشویقوي، د امریکای څخه غواړي چې بمبار وکړي پر خپلو خلکو باندې، پر خپلو کلو باندې بمبار وکړي، جنایت وکړي. دا چې امریکایان یې کوي که نه کوي هغه جلا خبره ده، بلکې افغان حکومت یې دې ته تشویقوي چې راسه دغه ځای بمبار کړه، راسه دغه سړی ووژنه، دغه سړی بندي کړه، دغه سړی بوزه. یعنی کله چې تاسو د یو داسې حکومت سره مواجه یاست چې هغه د خپلو خلکو د وژلو دپاره د خارجانو څخه کومک غواړي، د داسې حکومت سره په بین الملی مراجعو کې د دې څخه د یو عدالت غوښتنه کول ناممکنه ده. یوازې هغه وخت کېدلی سي چې په افغانستان کې یو مشروع حکومت وي، مشروع نظام وي. یعنی موږ د اقل جګړې نه ووځو، یو ثبات پیدا کړو، دا نور مسایل، نو هغه وخت د افغانستان له آدرسه یو څه کېدای شي. ډېره زیاته مننه کوو فقیري صاحب، او دوه نور ښاغلي مېلمانه چې راسره یې، اصل لیدونکو له تاسو هم مننه. راځئ لنډه دمه واخلو، تر هغې وروسته راځو چې دا چې موږ څومره نور ملامتو، نور څومره د ملامتیا احساس لري، یا دوی څه پروا لري د افغانستان د وضعیت چې په تیرو کې هم جوته شوې ده؟ افغانانو ته نن څه راجع کیږي او هغه څه چې کوي تاریخ تکرار دی، وینې تویدنې دي، او بالاخره له مذاکراتو واټن اخیستل او په دې برخه کې له بېلابېلو الفباو او پلمو استفاده، آیا مسؤلیتونه ډیر موږ افغانانو ته راجع نه دي؟ راسره اوسئ. خراغلاس په سوله کې تم یو، د جګړې له هغو ریپورټونو چې تاسو په شپږو بجو کې ولیدل، دغه راز به تر راتلونکي 15 دقیقو شاوخوا په دري خبرونو کې هم وګورئ. خو د وضعیت نه په راګرځېدو سره تر دې اخوا څه کېدلی شي؟ افغانانو ته مسؤلیت څه دی له هغه وروسته چې نړیوال کې احتمالا د بې مسؤلیتۍ احساس کوي؟ امریکا د وتو په حال کې او دا د بشپړېدو لړۍ یې هم پیل کړې ده. اوس یوازې په دې بحث کوي چې خپل سفارت څنګه وساتو. هغې په هکله هم امریکایي رپورټونه وایي چې دوی حتی په دا هم پلان لري چې د سفارت کارمندان څنګه وباسي او ایواکویټ یا تخلیه یې کړي. په دې حالت کې اوس راځو چې افغانستان کې هغه اړخونه
کاغه سیاسی عذاب دی ګوندونه دی سیاسی چیرې دی چې نفوس لري که حکومت دی او طالبان دی دوی څومره مسولیت لري شارق صاحب ټول نه ډیر مسولیت نن چات راځي کېږي د افغانستان په دننه د افغانستان د افغان د هویت او تابعیت تر سرلیک لاندې اباسین صاحب زبا خبر نه وای ما پسر فقط بیژن صاحب بل خبر زم په غوړ چې مرزت بلری درې جملو ته ز تیر بحث می اشاره لرم ګورې دا د خارجانو راتګ تاس دا ول نه دي چې دا د خپل ګټو پر بنا باندې راغلی او د خپل ګټو پر بنا باندې تر هغه پوری و چې تر څو ګټ شته دي او اوس هم په خپل ګټو پر بنا وځي عمل تر تاس یې ول فقط نور مداخله نتیجې په 2009 کال د انتخاباتو مداخله تاسو وګورئ چې پر نه خو د افغانستان قوت تلل شي په 2014 کال کې د انتخاباتو مداخله وګورئ چې پر نه خو د افغانستان یو قانونیت تلل مداخله دغه په تلل شي قوت تلل شي او په 2019 کال په انتخابات کې تاسو ول چې افغانستان څومره فشار لاندې ونیو دای بل خبر د چینه غوښته تر شي د فساد خبرې زنه کوم د افغانستان په خوانی ولسمشر څوره جوړان دي د تلویزیون سره پر مرکه کې تکرار ویلي چې دا فساد جرل په دوی کې او دوی سره شتون درلود او دوی دا څه تر کړی دي نور هغه جنگي جنایت چې دلته تر سره شو لغې نه په وخت په خپل وخت او زمان کې مسند سازی شوې ده مطبوعات نشر کړي نه غواړم چې هغه ته اشاره وکم په زندانونو کې آن په زندانونو کې آن تر جنسی تجاوز پورې دا کور نه ونه شول دا هغه څو چې دلته وشول ښه اوس راځي مسؤلیت افغانانو ته هر څه چې مونږ هم غچ اخیستی د خلکو نه د دروغو او د رښتیا اطلاعات مو ورکړي دي زمونږ د اطلاعاتو یا د خدماتو یا د ملي امنیت ریاست په خپل وخت په زمان کې ښې کړنې نه دي درلودلي متاسفانه چې غلط راپورونه غلطې عقدې مو دلته عملي کړي دي دا کارونه یو خواته پرېږدی اما خبره دلته دا ده چې نن څه کول په کار دي دغې غلطیانو ته که متوجه شو دا غلطیانو چې همیشه بس کړی نن په جزیات ته کور نه شو یعنې که غلطیانې نه وي شارق صاحب نن به دا وضعیت نه و اوس راځو دې ته چې څنګه بیرته جوړېدی شي په دې برخه کې هغه مسؤلیتونه چې ادا کړي چا ته ډېر راجی دي زموږ هم پوښتنه همدا ده په ټولو اړخونو کې چې د افغانستان هویت او عنوان ځان سره لري زه وایم چې دا اوس ډېر مسؤلیت مونږ خو نړیوال چا که پېژندل که نه پېژندل ما بحثونه که تاسې اول تر اخله وګورئ زه ویره مې درلودله ډار مې درلودی چې همدغې بحث داخلیږو چې خدای نخواسته دا هېواد یو بل برمدغې جګړې ته داخلي دا نننۍ انګېرنې چې تاسې وایئ دا نننۍ ملاتړ چې تاسې وایئ دا نننۍ حمایت چې د ټولو ډلو نه تاسې وایئ دا څه ده څه ارمغان تاته رسي دا ارمغان ده چې دا جګړه بدمرغه جګړه ده یو بلې مرحلې ته داخلیږي افغانان به پکې وژل کېږي اما دلته مهمه ده چې دا افغان چې په سر کې ماغزه لري کې نه لري دا که په هر طرف کې دی دا هغه که د جمهوریت په سب کې دی دا که طالب په سب کې دی مسؤلیت ده ته اوس راګرځي چې دا په واقعي ډول باندې خپل مسؤلیت درکړي او هغه افغانان چې دلته نور افغانان ناست دي دا دوی باندې فشار راوړي دوی وهڅوي دې ته او دوی مجبور کړي دې ته چې د سولې لار غوره کړي د سولې خبرې ترسره کړي نړیوالې وپېژندل د نړیوالو ګټو په خاطر باندې دلته متاسفانه مونږ قرباني شوي یو تر ننه پورې مونږ یا آګاهانه یا غیر آګاهانه یو چې متاسفانه چې استعمال شوي یو دلته استعمال شو نور د دې استعمال نه باید لاس واخلو د نړیوالو نه هم مننه او هم په عین حال کې نړیوالو هغه مرستې او کومکونه چې اوس هم لا غواړي چې د افغانستان د دولت او د افغانانو سره په مجموع کې مرسته او کومک وکړي د دغه کومک نه په څه شکل باندې اوس خپله افغانان ګټه پورته کوي دا درسته ده تاسو ډېره ښه خبره وکړئ قطر کې تاسو خپلې موضوع ته د یو فعال افغان ژورنالیست او د ګرداننده په صفت باندې یو ښه شي ته تاسو هم اشاره وکړه چې هر څه دلته ګوره پټ دي متاسفانه هر څه دلته استخباراتي لیدل کېدل او لیدل کېږي تر اوسه پورې اما زه افغان من حیث ما مسؤلیت څه دی هغه افغان که د طالب په لیګه کې دی هغه افغان که دولت په لیګه کې دی اوس مسؤلیت دې ته راګرځي چې اول مونږ د جمهوریت صف قوي کړو د شخصي غوښتنو نه تیر شو ولسمشر که کومه هله ځلې شروع کړي دي هغه هلو ځلو په محور باندې صادقانه ډول باندې ودرېږو د خپلو خودغرضۍ نه د خپلو شخصي اهدافو نه د خپلو شخصي ګټو نه ورته تیر شو او طالب په صف کې هم دغسې حالت کې موجود اوسئ اوسه پورې چې هر چا استعمال کړی سي اوسه پورې چې هر چا یعنی فکر کوئ ډېر مسؤلیت ولسمشر غني ته راجې دی
بدون شک خبر دل تعداد خبر دل تعداد چې مسولیت سه هر چا ته راځي عباسین صاحب ته هم مسولیت شانه نشي خالی کولای خو قضیه نشو بدلولای شارق صاحب موږ به هغه څه چې روان دی وای هغه څه چې تالیدې شي هم تاسو ځکه د مسولیت پر راس کې خو تاسو اشاره درلوده تر ټولو مخکې ولسمشر تاسو اشاره درلوده آیا ولسمشر دا فرصت اوس لري یعنی کچیر ته لاړ شو د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې د 2013 کال په دسمبر کې مذاکرات پیلېدل نو ولسمشر غنی سره تماس ونیول شو ولسمشر ورته وویل ډېر ښه ده ادامه ورکوي او بیا ولیدل شو مذاکرات واخیر پورې کله به خبر یو کله به نوی خبر دغه سړي ته که اوس مسؤلیت راجع دی دغه دی اوس تاسې وضعیت ګورئ فرصت لرو چې کینو چې ولسمشر غنی څه کوي هغه خو بایدن ته وویلې چې تاسې خو چې څه ګورئ دا وضعیت دا به تاسو موږ در وښیو چې څنګه یې بیرته کنټرولو دا خو د هغه پیغام او دا دی موږ ګورو چې اوس په دې عقله یو چوپتیا شته ولې دا چې څنګه کېږي په هر حالت هغوی به څنګه دا وضعیت کنټرول کړي آیا فرصت امکانات هغه ملاتړ او هغه سیاسي سټیج او نور ملحوظات چې اړتیا دي ولسمشر غنی په واک کې لري که مسلوس ډېر تغیر شوي خبره دلته دا ده چې لږ که ته ما پرېږدې خبره دلته دا ده زما د نظره مسؤلیت ټول اوس په دې حالت کې راګرځي افغانانو ته نړیوالو خپل مسؤلیت خو راس کې یعنی څوک باید دا لوبه تغیر کړي جناب شارق صاحب ټولو ته خو هر وخت و خو یو نه یو ځای خو به یو تر ټولو غټ حرکت خو به ایجاده یي تاسو ویل ولسمشر دی نو ولسمشر آیا اوس دا فرصتونه او دا امکانات او هغه ټول ملحوظات لري په واک کې چې قضیه تغییر کړي عباسین ته که ما پرېږدې زه به دا خپله خبره همدغسې درته تکمیل کړم ما ورته وویلې چې نړیوال خپل په دې وروستیو کې چې کوم خپلو روابطو ته تغییر هم ورکړی دی د ملاتړ اعلان یې کړی دی ملاتړ کوو په هره برخه کې په اقتصادي برخه کې په پولي برخه کې په تخنیکي برخه کې دا یوه برخه ده وس راګرځي ما افغان ته مسولیت افغان ته ځکه لوی هم د افغانستان دولت او هم د طالب لوري چې طالب لوري غوښنه ته ناسه د مذاکرات لور ته طالب د دې نشانه نشي خالی کولی سبا د دې مسولیت نه د افغانستان دولت مسولیت نشي خالی کولی د دې مسولیت بدون د شکه چې د افغانستان ولسمشر ته من حیث د ولسمشر مسولیت زیات راځي دی د طالب مشرتابه ته من حیث طالب د مشرتابه ته مسولیت راځي دی ما او تا ته د افغان په صفت باندې تا ته من حیث ژورنالیست مسؤلیت راځي دی ما ته من حیث یو افغان چې دغسې بس او خبرې کوم ما ته دا مسؤلیت راځي دی او هغه افغان چې کلي او بانډه او په وطن کې پروت دی هغه ته مسؤلیت راځي دی اوس خو دوه لوري دي سعید شارق صاحب دوه لوري دي یو طالبان دي فرصت شتون لري د فرصت نه باید ګټه پورته کړي فرصت وجود لري لا تر اوسه پورې موږ هر څه د لاسه نه دي ورکړي تر اوسه پورې حمایت موجود دی دلته قوتونه موجود دي دلته حالات ښه دي د هغومره په دې حالت کې نه دي دا صحیح ده چې جنګ جګړه روانه ده جنازې روانې دي دې جنازو ته د خاتمې ورکول دپاره دا وجدان باید راویښه شي دا هغه طالب چې نن قومنده ورکوي چې جګړه وکړه دا باید راویښ شي دا هغه دولتي چارواکی چې نن قومنده ورکوي چې ته عملیات وکړه بدون د دفاع د حالت نه دا وجدان باید راویښ شي نور موږ جګړه باید همدغه نن شپه باندې ودرو دغه وجدان به په کامل ډول راویښ شي ګورئ که کېته راویښ نه شي بیا به فرصتونه د مابینه تلي بیا به هغسې حالت راغلی چې کور په کور به دلته جګړه روانې زیکنالونه اندېښنې خو ډېرې دي شارق صاحب زیکنالونه تا ته اوس هم ویل کېږي نړیوال وایي چې د افغانستان د مهاجرینو دپاره د سیلاب د راوستلو د پخوا په شکل باندې دروازې ورته خلاصې کړې څنګه کېدای شي مخه ونیولشي متاسفانه چې دلته به جګړه روانې خو فرصت اوس هم لا شته دی دا فرصت د طالب په میز پروت دی دا فرصت د دولت په میز پروت دی شارق صاحب اجازه راکوئ دا خو ډیره عجیبه غوښتنه ده مثلا په دا دریو کلونو کې دا غوښتنه مکرره یادیږي په ځانګړې توګه په تیرو لسو میاشتو کې چې بین الافغاني مذاکرات پیل بیا بنبسته دا دی وارد شوي دي بار بار تاسو د افغانستان عادي ډیرو خلکو تحلیلګرانو نورو دا ډیرې غوښتنې کړي چې د خدای روی وګورئ هم حکومت هم طالبان جګړه بس کوي نه یې بس کوي اوس خبره دا ده چې دې قضیې ته په څه ډول هم په سیاسي لحاظ هم مسؤلیت له لحاظه تغییر ورکړل شي ستاسو لومړۍ خبرې که چېرته غواړئ په هغې بیرته یو ډول ور وګرځئ جلا باز دی ولې تاسو ویلې چې ولسمشر نن تر ټولو ډیر مسؤلیت لري چې باید یو کار وکړي اوس دغه مسؤلیت څنګه ادا شي په کوم چوکاټ کې پرته له دې چې جولای چاته ونیسو داسې یو فورمول چې هم سیاسي لحاظه جوړ راشي هم جګړې د مخنیوي او هم دغه راز هغه مذاکرات چې اوس بنبست سره مخامخ دي پیل شي او زر یوې مثبتې نتیجې ته نږدې شي یا ورسیږي ډېر لنډ ګوره ولسمشر یې په تانې ډول باندې نه ترسره کړی ولسمشر مراجعه کړې ده ولسونو ته په کوم ولسونو ته خاص ډول نه شوي هغه مشرتابه ده چې په افغانستان کې شتون درلوده ما په تېر بحث کې د بعضې نومونه ته اخي ضرورت یې نه بولم
ول اما متاسفانه به درته مې چې موږ مسولیتو نه درک لمو په شخصي غرض او ګټو باندې خو ته موږ د موقفونو پر نه خو ته ماته سره کیو څه درکاومه موږ دلته خو جوړ جاری د پاره اندغه سیاسي چې مطرح دی او نه مطرح دی نمونه ورته ورکول کیږي زه په تپرونی پرونی چې د جنگ جګړو خاطر باندې افغانستان په بل مخ باندې کو وړاندې کا متاسفانه چې دوی خپل مسولیت نه دا کړې اوس غواړي په دې وخت کې راته حلوا تقسیمي واک غواړي د واک تخصیل نه ته وستي چې تر جمهوریت ته نجات ورکا ته وطن ته نجات ورکا به د غختونو دغه هم د ولسمشر به زولې خلاص کې هم دغه نن شپم به دا او خلکو ته مراجعه به دوی کې خلک به په ځان باندې راټول کې خپل سب به قوي کې ترڅو چې د خپل سب قوی نه کې ګوره سوله ثبات راوستل د قوت سب نه کېږي او د ضعیف سب نه کېږي متاسفانه متاسفانه چې موږ لا نن شپم د ضعیف سب خاطر وایم دا فرصت شته صحیح اوس دا مسله یعنی د پښتنې جواب وسی چې ولسمشر باید خپل صف پیاوړی کی او بل اخره داسې او حرکت کی چې هم مذاکرات هم جګړه په دې ډول باندې لا سره ورننی ولري او یو جوړ جاړی بل اخره من څه شام فشار وي هم یو څه للاسه باید ورکړل شي یو څه تر لاسه شي په دغه سوالات کې فرصت موجود استاسو لاندې ډیر لاند فرصت موجود ده زه ته ما فرصت لا ډیر فرصت شته ده کله کله که فرصت نشته میاشت فرصت شته ده د هفتو فرصت شته ده د اوسنه فرصت ده جنگ جګړه تر روانه ده د زور د لارې څو قدرت ته رسیدلې طالب دې په دې پوچی چې زور ته دې نه پرې چې قدرت ته ورسېږي یعنی تاسو وایئ چې فرصت موجود ده او تر هر څه مخکې ولسمشر باید انسجام را منځ ته کړي اجماع پیاوړی کړي او صاف پیاوړی شي او بل اخره په دې توګه مونږ یو داسې مذاکرات لرو چې یو لورې پکې درون نه وي ډېر مننه شایق صاحب البته شارق صاحب چې قوت را مابین تک ان شاء الله چې دا هر څه کنټرول دي شي او طالب هم به دغه زور او قدرت نه تیر شي سلامي زړه دوه نور مېلمانه هم را سره دي تاسو سره په دې پانل کې شارق صاحب دوی ته ورشو آقای صبوري بیا هم بخنه صبوري صاحب هغه ډول چې اوس په حال باندې بحث کوو حال مثلا تاسو ډېر مهم نکتې ته اشاره دلو بار بار دا شوي شي د خپل بام واوره به تر څو په نور اړو فرض وکړو چې امریکا هر پروتوکول هر ډول معاملې هر ډول توافقات بي سي سوفا پات شو چې دواړو نټو امریکا کړي اټس پی څوک بحث هم نه کوي یا ته حکومت کې دوی دغه ډول یو څه کوي دوی چار څه کوي کوي افغانان ته تاسو ویلې اوس له کومه ځایه پیل شي ستاسو په نظر هغه پوښتنه چې شارق صاحب سره مطرح شه هغوی وایي چې ولسمشر باید صاف پیاوړی کړي فرصت هم موجود دی او داسې یو څه برابر کړي چې هغه مذاکراتو کې د لاسته راوړنو په معنا شي اوسنی وضعیت د کنټرول لپاره ورته نور مسایل تاسو څه فکر کوئ بلکل ګوري په دې موضوع د پاره که موږ غواړو احساساتي برخورد وکړو هغه جلا خبره ده ولی که غواړو چې منطقي لحاظه او عملي لحاظه دې موضوع ته وګورو بیا هغه جدا بحث دی نو که اوس مسؤلیت د امریکایانو تصامیم چی دی هر شی چی دی هغوی د دوی د ګټو په اساس دي مخکې شارق صاحب هم ورته اشاره وکړه که امریکایان د افغانستان ووتل که امریکایان راځي که پاکستانیان په افغانستان کې ښکېل دي که روسان په افغانستان کې ښکېل دي که ایرانیان ښکېل دي هر څوک چې ښکېل دي په افغانستان که اندیان دي دوی ټول د خپل ګټو په اساس راغلي افغانستان ته او به افغانستان موضوع ته ګوري اوس که تاسو راځئ چې د افغانستان موضوع ته د افغانستان دغه نه ګورئ نو مسؤول د افغانستان د ګټو د اساس په اساس باید موږ افغانستان موضوع ته وګورو او په دې کې بیا د افغانانو مسؤلیت ډېر مهم اساسي ده اوس چې موږ که غواړو واقعا غواړو چې د افغانستان د دغه وضعیت څخه وڅېړو وژغورو اول لاره دا ده چې باید رئیس جمهور د خپل دایره چې د خپل شاوخوا جوړه کړې ده د ارګ په دیوالو باندې تړلې ده دا باید یو څه خلاصه کړي هغه خلک چې نه سیاسي پوهه لري نه نظامي پوهه لري او په دغه دوه درې پنځو کلونو کې د رئیس جمهور د ټولو خلکو نه لیرې کوي یو عامل د دې چې اوس موږ نشو کولای دا خلک راټول کړو یو ځای یې کړو او افغانستان ته د افغانستان داسې یو تصویر خلکو ته وړاندې کړو چې افغانستان ټول خلک راکه سیاسي رهبري ده که خلک دي متحد دي دا دي چې دوه درې نفرو د رئیس جمهور شاوخوا یې ټول یې ځینې پرې کړل په دغه دوه یعنی ټول تصامیم چې نیول کېږي که د دوه نفرو لخوا نیول کېږي او هغه نور اصلا په هغه کې ښکېل نه دي اول دغه ادا دی دوام ده چې د سولې موضوع ده په قطر کې ده باید داسې یو هغه هیات جوړ شي چې په هغوی د تصمیم نیونې صلاحیت ولري که هغوی تصمیم ونیسي نیولی څوک ورسره مذاکره نه کوي هغوی وایي چې تاسو په خپل منځ کې نه یاستئ جوړ تصمیم نه او دغه د استدلال دغه و هم د نورو او هم د نیوکه دغه وه چې تاسو نه شئ کولی
خپل منځ کې یو تصمیم ونیسئ نو بیا راځئ چا سره مذاکره کوئ. تاسو اول دغه مشکل حل کړئ، پس دغه نه مو چې حل کړئ بیا راځئ، بیا موږ سره کښینو تصمیم به ونیسو. دا دوامه دریم دغه دا دی چې اوس فشار د افغانستان ولسمشر باید د مختلفو مراجعونه اوس هم له یو موقع لرو چې د امریکا سره په دې موضوع بحث وسي، فشار راوړل سي پاکستان باندې، خصوصا پاکستان باندې چې د طالبانو اصلي حامی دی په منطقه کې، په افغانستان کې، په د دوی کورونه هلته دي، د دوی فامیلونه هلته ژوند کوي، فشار راوړي چې دوی مجبور سي بالاخره په دغه پروسې کې یعنی راسي ښکیل سي او معناداره مذاکرات پیل سي. که دغه ونیسي نو بدون د شکه که دغه ګامونه پورته نیسي او بیا په هغه اخته اوسو چې والله د دې وزارت هغه باید زما د ولایت دی او یا دا مهین د دې ولایت دی تر څو چې دا قومي توازن او دا قومي موضوع که تر ارګ د دیوالو نه عمل ته پاتې سي او فقط معیار د هر څه قومي مسایل نو دا خو بیا هم هغه شرایط چې ډېره مننه کوو ښاغلی صبوري صاحب. فقری صاحب بحث به نتیجې ته ورسو، دوی دقیقو کې ستاسو نظر غواړو. دوی دقیقې ځکه چې په تیر پانل کې ستاسو وخت تر نورو میلمنو ډېرو، نو هغه څه چې مو اخیستی هغه ترېنه منفي کوو. دوی دقیقو کې به نتیجه واخلو. دغه ټول موارد که پام کې نیسو، نن یو خبره مطرح ده، طالبان د جمهوریت مذاکراتو صف ګرم بولي چې ګویا دوی ستونزې ایجادوي، او برعکس بیا جمهوریت مذاکراتي صف یا ټیم دې خوا د طالبانو ټیم تورنوي چې دوی پلمې جوړولې، خو هغه چې موږ ګورو تاسو ته معلومه ده، فکر کوي دغه حالت لومړی ګام کې چې مسایل راوګرځي مذاکراتو ته، میز ته، خبرو ته، څنګه کېدی شي دغه حالت رامنځته شو؟ اولین تر ټولو مهم ټکی څه دی چې له هغې ځای پیلېدی شي ستاسو په نظر؟ اواسین صاحب، یعنی واقعا هم پرته له دې چې د غني د اشتباهاتو څخه تیر سو، یعنی بل لار از فکر کوم په اوس حالت کې دغه چې د ولسوالۍ سقوط کوي او د کابل د سقوط یا د ټول نظام د سقوط تهدید ورسره دی، په دغه حالت کې واقعا هم واقع وینو مصلح او ریالیستیک مشران ته ضرورت دی چې دغه شرایط چې دي، واقعي شرایط چې دا درکړي، یعنې د شرایط چې دي دغسې درکړي، نه هغه ډول چې دوی غواړي، بلکې هغه ډول چې دي هغسې درکړي او د دغه سرشایت سره سم عمل وکړي، د دغه خودخواهي څخه تیر سي. ښاغلی غني په خپل اوه کلنه تکلن حاکمیت کې نهایت زیات اشتباهات کړي. تر ټولو غټه اشتباه یې دا وه چې پر امریکایانو باندې زیاته اتکا وکړله او داسې فکر یې کاوه چې امریکایان چې وایي موږ وځو دا ټوکې کوي، دا یې صرف مسخره کوي، ټوکې کوي. یعنی د غني د فکر خامی په دې کې وه، که څه هم په امریکې کې ډېر وخت تیر کړی و، استاد یې تیر کړی. غني خو یوازې نه دی، غني یو فرد دی، نن ولسمشر دی، بالاخره حکومت هم په داسې حال کې تقسیم شوی چې هلته یو بل شریک لري، ډاکټر عبدالله په نامه، چې د مصالحې عالي شورا رئیس دی. یوه خواته تېره ورځ د وسلې اخیستو، د طالبانو پر وړاندې نظامي تحرکاتو، په دې باندې اوس ډېر تمرکز کړی. مذاکرات څه شو؟ زموږ پوښتنه دا ده چې ښاغلی فقیري، ډېر لنډ ډېر ثانی وخت لرو، طالبانو ته مسئولیت راجیږي که نه؟ طالبانو صحیح نو سقوطونه به ورکوي، روان به وي، د نظام سقوط تهدید هم وي، نور او چې مذاکراتو کې وي، دا خو جمهوریت ټیم ملامتو، موږ څه ملامت یو؟ دا څوک ورسره مني؟ زه فکر کوم طالبانو دپاره، د ټولو دپاره، د ټولو افغانانو دپاره دا لازمه ده چې وسولې ته مخه کړو او دغه فرصت چې اوس په لاس راغلی دی دغه ځای نه سي، افغانستان و یو بل آفت ته ورټېله نه سي، په داخلي جنگ کې ورټېله نه سي. موږ افغانان د دې تجربه لرو، د دې گذشته لرو. موږ افغانان باید دغه درک او د گذشتې څخه یو درس واخلو. ډېره مننه، او د آینده ډېره ډېره زیاته مننه کوو ښاغلی فقیري صاحب، صبوري صاحب، شارق صاحب. لیدونکو تاسو نن په مننه، د خدای په امان.